بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زمونږ ټاپک چې دی دا یوټراین پرولیپس دی، کوم چې د فیمیل ریپروډکټیو ډس آرډر د هغې فارټ دی. نو د فیمیل ریپروډکټیو سیستم ډس آرډر چې کوم دی مونږ ډسکس کړل، نو امید ده چې تاسو به فارغ پوه شوی او نیکسټ مونږ د یوټراین پرولیپس خبره به کوو انشاءالله. دینه هم تاسو خپل کنسپټ کلیئر شي چې د یوټراین پرولیپس ته به مخکې دینه بیا نور کوم ډس آرډر دي. یوټراین پرولیپس از وین یوټرس ډیسینډ ټوورډ آر اینڈ ټو د وجاینا. کله چې یوټرس چې کوم دی دا د خپل پوزیشن نه د وجاینا سایډ ته موومنٹ وکړي، نو دې ته یوټراین پرولیپس وایي. لکه یوټرس په داسې شیپ کې موجود وي، دوی نه بیا سرویکس وي، بیا د هغې نه بعد وجاینا سټارټ کیږي. نو کله چې دا د خپل لکه دیس دا خو دلته په لیګامنټ او په دې باندې رامنی دي، د کنیکټیو ټیشو ته لګېدلي، نو دا په دې ایریا رامنی کړي. اوس کله چې دا کنیکټیو ټیشو کمزوري شي، نو دا نشي سپورټ کولای دا کمپیوټرس چې د دې بیا پرولیپ وشي او د وجاینا په تھرو باندې لکه وجاینا ته ډیسینډ شي، وجاینا ته راشي، نو دې ته بیا څه وایي؟ یوټراین پرولیپس. اٹ هپنز وین د پیلویک فلور مسل اینڈ لیګامنٹ بیکم ویک. اوس چې دا پیلویک فلور کم لیګامنٹ دي، کم مسلز دي، دا ویک شي، دا یوټرس ته نور سپورټ نشي ورکولای، اینڈ آر نو لانگر ایبل ٹو سپورٹ دا یوٹرس، نو بیا یوٹرائن پرولیپس کی کاز آف یوٹرائن پرولیپس سری چیز سد وہ جی کی ویکن آر ڈیمیج مسلس، مسلس کمزوری شی ایکسرسائز والا سوکھ نہ اور کئی، اینڈ کنیکٹیو ٹیشو، دا کنیکٹیو ٹیشو یا دا پریگنینسی دا وجہ، پریگنینسی دا وجہ دا کمزوری شی او دا ہیلتھ خیال فیمیل نے ساتھی. سچ ایز لیگامنٹ الاؤ دا یوٹرس ٹو ڈراپ ان ٹو دا وجائن، دا لیگامنٹ سنگ چپ رسائی بانی یو سیز تڑلے شو ان دے لیگامنٹ دا یوٹرس تڑلے وس کولاؤ شی، نو بیا یوٹرس وجائن تا ڈراپ شی. نو بل کاز یہ پریگنینسی دا پریگنینسی پہ وجہ بانی یوٹرس سائز گھٹی گی او بل ویٹ ہم سیوا شی کن دا غید وجم دا پرابلم کے لیے چائلڈ برتھ ڈیورنگ چائلڈ برتھ کے لیے داغا فیمیل چی آگے ہیلتھ کمزور ہے. ہارمونل چینجز آفٹر مینوفاز، دا مینوفاز نہ عرست بھی ہارمونل چینجز راضی کریں، ایسٹروجن لیول کمی گی، ایسٹروجن لیول کم شی منگ دا خبر کرو چی ایسٹروجن صرف سیکچوئلٹی کی کار نہ رہے، دا دی دا با دا فیٹ ڈسٹریبیوشن دا کئی اسٹرانگنیس آف مسلز دا دا ایسٹروجن کار دے دل دا بیا لے کے مینو مسل کمزور شی زکا مینوپاز وشی، مینوپاز کے ہو سیسیشن آپ مینسز وشی، نو بیا مینسز نہیں کی نو ایسٹروجن ہارمون پہ کہ نہیں اوبیسٹی کے دلے شی، اوبیسٹی دا وجم دا پرابلم کے دے شی. سیویئر کپنگ اینڈ اسٹریننگ آن دا ٹوائلٹ، یا دا سی سیویئر کپنگ کول ٹو خے کول، یا اسٹریننگ آن ٹوائلٹ مطلب واش روم کی جکلا ڈیپیکیشن چکم خلق فاس کے پاک یا کم زور شان کے دا اسٹریننگ ہوئی داغی دا وہ جم دا یوٹرائن پرولیپس کے دلیشی. اس نارمل یوٹرس تھا اس تو بڑی پکچر کے خکاری دادا مسئلہ نارمل یوٹرس تھا جبری پوزیشن موجود دے اور دا بیا وجائے نہ دا اور جکلا پرولیپس ہی یوٹرس نے دی پوزیشن نہ بیا خکتا پرولیپس یوٹرائن ڈسینڈ ان ٹو وجائے نہ دا بیا وجائے نہ تھا ڈسینڈ شی. اوس د دې پیتوپیزیالوجي څه ده؟ نو پیتوپیزیالوجي مونږ ویل چې یو فیزیالوجي مونږ ویل چې نارمل د یو ارګن فنکشن ته فیزیالوجي وایي. اوس چې پیتو شي نو اب نارمل فنکشن ته پیتوپیزیالوجي وایي. نو د پیتوپیزیالوجي داسې ده، کازیټیو ایجنټ انکریز انټر ابډامینل پریشر. کازیټیو ایجنټ چې کوم دی، یا خو پریگنینسی شوا، یا اسې څه زور څه شي ته وکړي فیمیل، نو هغه څه وکړي اول خو ابډامینل پریشر سیوا کی، سټریچنګ اینڈ ټیئرنګ اپ اینڈو پیلویک فیشیا. چکم دا اینڈو پیلویک پیشا دی کم مسلز دی، نو دا دی سٹریچنگ وشی راخ کلی شی. ڈیٹیچبل کورنگ، نو چا کم کورنگ نو اگر ڈیٹیچ اگر جدا شی، اینڈ لیگامنٹ او لیگامنٹ اگر جدا شی، ڈیکریز پریمیم مسل ٹون، نو دی مسل چکم دی دی چکم پیلویک فلور مسل دی ٹون کم شی، لکه اگر شانتی کنٹریکشن ریلیکسیشن اگر ایبیلیٹی پکې ختم شی، اگر چکم د دی یوٹرس د دی نیولو اگر کار دی دی، نو بیا سے چلو شی وجائنا اینڈ یوٹرس یوٹرس ڈسینڈ، دا یوٹرس بیا وجائنا تا ڈسینڈ شی. بلجز آن دا آؤٹر وجائنل ایریا، نو بیا دا وجائنل پا آؤٹر ایریا کی دے بلجنگ دا شان خکاری، دا شان باہر تر آوت شان خکاری، نو دا دی بیا پتا کی پتا لیکن دا دی پیتو پیزیالو جو چھ بدے میکنزم مائن دا دی یوٹرائن پرولیپس کی. مینیفیسٹیشن اوز دا دی سائن سمٹمس دی سینسیشن آف ہیوینس آر فولنگ ان یور پیلویس. نو فسٹ سینسیشن ہوتا ہے چی ہیوینس، دا پیلوس چکم دا وجائن دا بوتا سی درنخ کاری زکر چلتا با یوٹرس خطر آگلی پا پیلوس ایریا کی، او یا بلی سی خکاری چی دا بر دا کم دا وجائن اپر سایڈ دا دی پیلوس تا پول کی گی راخ کلی کی گی، نو دا گا سینسیشن با کی گی. ٹیشو پروٹروڈنگ پرام یور وجائن، تر دی حدا پوری چی دا کم یوٹرس تے دی ٹیشو دا وجائن نا بہر را وطلی چی بیا خکاری بہر.
یورینری پرابلم پکې کېدلی شي، سچ از یورین لیکیج پکې، انکانټیننس لکه یورین باندې بیا کنټرول ختمیږي، آر یورین ریټینشن، او دا یوټرس چې کوم دی دا یوریترال ته بندی، نو یورینری ریټینشن به کېږي، او لکه لیکیج به هم کېږي چې هغه سمال لیکیج هغه دې کنټرول نه بهري. ڈائگنوسٹک ٹیسٹ فار یوٹرائن پرولیپس بس نو فیلوک ایگزامینیشن بکئی، فیلوس بورے ایگزامن کئی بے بے بہ خاص طور دا وجائنا ایگزامینیشن کئی، اور الٹرا ساؤنڈ بکی پا الٹرا ساؤنڈ کی بیا پتہ لگے. میڈیکل مینجمنٹ آف یوٹرائن پرولیپس دے نو اوائڈ ہیوی لفٹنگ آر اسٹرینس ایکٹیویٹیز، نو زیادہ چکم ہیوی لفٹنگ لکئی درون وزن چھوتا اولی اگا با نہ کئی، اور اسٹرینس ایکٹیویٹی آگا ایکسرسائز بنا کی چکم کے ہارٹ ریٹ سے واقعی گیو ریسپائریشن، ځکه سٹرینس هغه ایکٹیویٹی چې دا ډېره انرژي را استعمالوي، نو دا ایکٹیویٹی باندې کوي. فیسریز اینڈ سرجری آر ٹو آپشن فار ٹریٹمنٹ، نو بیا به فیسریز استعمالوي. په فیسریز داسې ڈیوائس دي دلته تاسو په دې پکچر کې ښکاري، دا فیسریز دي، او دا بیا ڈپنٹ فیسریز، دا بیا ڈفرنٹ نیمز دي کنه، خو فیسری ته وایي. دا داسې کوي چې دا د وجاینا په تھرو باندې انټر کوي، او د یوټرس چې کوم دا سروکس دی دلته ورته لګوي، لکه داسې ایز اے ټیک شانې ورته لګوي، نو دا یوټرس په دې باندې بره رامنې کله یې نه په دې پکچر کې تاسو ته ښکاري. نو پیسریز بیا دا قسمونه دي په دې کې، نو یو دا زموږ سره آپشن دی ټریټمنټ. سرجیکل انټروینشن موست د دې لپاره به کم کوي، د یوټرس از سوچر بیک ان ټو فلیش اینڈ ریپیر ټو سټینټن اینڈ ټایټن د مسل بینډس. نو فسٹ خدا چې دې بیر د سوچرنګ وکړي، لکه فار ایگزامپل دا یوټرس د دې زیګینه دا ډیټیچ شوی دی، وجای نه تر راغلی، نو دوباره دلته ویسي، او دلته د دې سټریچز ولګي، او دا بیرته وګنډي دی ایریا سی بیرته کنیکټ کی. انفورسمنت اوف فادر وومن د یوټرس مې بی ریموډ هیسټریکټومی، دا ټرم بیا ساتي هیسټریکټومی څه ته وایي، ریمول اف یوټرس ته هیسټریکټومی وایي. نو په پوسټ مینو فادر وومن کې دا یوټرس بیا لری کوي، ولې دې لری کوي، ځکه چې په هغه کې بیا سیم هغه فردر د لکه چایلډ برت د ماشومان نور نشي پیدا کولای، نو کو هغه یوټرس نه نو څه پرابلم نه، نو بیا په هغه کې دام کوي. فار ایلڈرلی وومین فیسریز مے بی دا ٹریٹمنٹ آف چوائس، خو زیادہ تر وہ ایلڈرلی کم جو اولڈ ایج وومین دن آگے پارا زیادہ تر فیسریز استعمالی گی. نرسنگ انٹروینشن اس دا نرس پہ کیسا کار دے، ڈیورنگ پریگنینسی ارلی وزٹ ٹو دا ہیلتھ کیئر پرووائڈر فار میٹ ارلی ڈیٹیکشن آف پرابلمس. پر پریگنینسی دوران کی خدا رچی کم پریوینشن منگ وایو کا نا، چی سونا فیمیل خپل وزٹ ضرور کی، نو هغه به بیا ډیټیکشن وشي، نو پرابلم به سوال شي، ډیر کمپلیکیشن ته ولا نه شي. ډیورینګ د پوسټ پارټم پیریډ د وومن کین بی ټارډ ټو پرفارم کیګل ایکسرسایز ټو سټرینتن د مسل دیٹ سپورټ د یوټرس. او بیا اوس فار ایگزامپل پوسټ پارټم پیریډ یې کنه، لکه د یو زنانه ماشوم پیدا شي، نو د ماشوم نه بعد به تا هغه دا ټیچنګ ورکړي چې کوم کیګل ایکسرسایز دی. موږ په پریویس لیکچر کې ډسکس کړی، او تاسو په ګوګل کې سرچ کړئ، نو بیا یا ویډیو پی کړو، تاسو بیا کلیئر پته لګېږي. داسې وشي کوم یا میل یا فیمیل یا هغه کوم د سیکشوال پارټي، نو دا د شنول کنټریکټ کې بره راکایږي، او بیا بیر دیو تقریبا د 5 ټو 10 سیکنډ یا 20 سیکنډ پورې دا ونی سي د شن په کنټریکشن پام کې، او بیا دا هغه بیرته ریلیکس کیندې د کیګل ایکسرسایز دی، د دې ډېری فائدې دي. لکه یو فائدې دا نه چې جدا سو په ریګولر بیس باندې کې د ورځې 4-5 ځل، نو د خپل عمر کې به انکانټیننس د چیرته نه کیږي، چې بیا چې کوم دا یورین دا به چیرته د دې سینې کې چې د کنټرول نه بهر کیږي. او دغه شان په فیمیل کې به بیا پیلویک فلور مسل سټرینتنی، نو چې کدا بیا پریگننسی بار بار هم کوي، نو دا مسل به دومره نه کمزوري کیږي. د مسل لیټ سپورټ د یوټرس، نو دې دا به بیا دې سره کیږي سټرینتن کیږي، نو بیا به یوټرس ته صحیح سپورټ ورکړي کیږي ایکسرسایز. تاسو یې پردر بیا هم سرچ کوي په ګوګل کې، تاسو بیا ښه کلیئر شي. پرسکرایب مایلډ لیگزیټیو انالجیسک، ځکه کانسټیپیشن ام دا پرابلم شي کریئټ کولای، نو لیگزیټیوز به ورکړي، او انالجیسک به د پین لپاره ورکړي. انسٹرکٹ ٹو اوائڈ لفٹنگ ہیوی آبجیکٹس آر اسٹینڈنگ فار پرولانگ پیریڈ، بلدار چی ہیوی آبجیکٹ بچہ چکم دے نو دا بچر تڑی نو، او دا لانگ پیریڈ دا پارا بدا ادری گی نو. دا پیشنٹ از انسٹرکٹڈ ٹو رپورٹ اینی فیل بیک پین، او پیشنٹ تا بدا انسٹرکشن ورکے جکل تب فیل بس کی پین فیل کیے دو، نو بیا پتا اگر رپورٹ کے بیا پا ڈاکٹر لرازی. انیوژل ڈسچارج ان ویجائنل بلیڈنگ، یا انیوژل ڈسچارج کی دا سی فلوئڈ ڈسچارج دیکھی، یا دا ویجائنل بلیڈنگ کی گئی، تبا خپل وزٹ ببیا کے بس بل زمن سر پہ ایڈ نمبر سیس ٹو سیل او ریک ٹو سیل لے. نو سیس ٹو سیل کل چی دا بلیڈر چکم دا ویجائنا تا بل چی ویجائنا تا راوزی بہر تن دا ویجائنا بیا بند دے کنڈی تا سیس ٹو سیل وی، او ریک ٹو سیل کل چی ریکٹم چکم دے نو آغا بل چی
وجاینا ته دې ته بیا ریکټوسیلو انده داسې کیږي چې کم په دې پکچر کې تاسو ته ښکاري چې دا وجاینا دا په دې ایریا کې دا مخې ته سایټ بیا بلیډر دی او بیک سایټ د دې بیا ریکټم دی. نو زه دې دواړو مین کې دا کم کنیکشن دی دا مسلز دي چې کله دا ویک شي نو بیا چې کله ویک شي نو اوس که ریکټوسیل کیږي نو د ریکټم ایریا دا مسل کمزور شي نو دا ریکټم دی وجاینا ته راشي او که سیسټو سیل کیږي نو دا چې کوم زموږ سره دا بلیډر دی نو دا بیا وجاینا ته راشي او دا وجاینا بلاک کی. نو دا دوه پرابلمز دي چې دا هم د مسل د ویکنس ته وجه کیږي. سیسټو سیل آلسو نون ایز پرولیپس بلیډر. نو پرولیپس بلیډر بلیډر چې کوم دی وجاینا ته راشي ایز اے میډیکل کنډیشن. دا میډیکل کنډیشن ان وچ ا وومن بلیډر بلچ ان ټو هر وجاینا چې په دې کې دا بلیډر څه ته وجاینا ته را بلچ راو پړسیږي. کازز د دې څه دي؟ وین د ټیشو مسلز اینڈ لیګامنٹ دیٹ سپورٹ د یوٹرس اینڈ فیرینیم ہیو بین اسٹریچ. دا اسٹریچ راخ کله چې کمزور شي اینڈ ویکن بائی چائلڈ بیئرنگ کله چې د فیمیل ماشومانی په هغه دوران کې یا ملٹیپل برس یا بار بار یو کال باندې یو ماشوم په بل کال بل نو لکه ډیر ملٹیپل برس وکي آر سروائیکل ٹیئر یا سروکس چې کوم نه دی ٹیئر وشي وشلیږي د ارګن گریجولی موو ان ٹو ادر پوزیشن. نو دا ارګن بیا چې کوم دی دا خپل پوزیشن چینج کی. ریکٹوسیل ایز اے ہرنیشن بلجنگ. نو موږ ویل چې دا د ریکٹم چې کوم دی بلجنگ وشي دا وجاینا ته راشي آف د فرنٹ وال آف د ریکٹم ان ٹو د بیک وال آف د وجاینا وجاینا ته دا راشي. د ټیشو بټوین د ریکٹم اینڈ د وجاینا ایز نون ایز ریکٹو وجاینل سیپٹم. اوس د وجاینا لکه دا زموږ سره دا ریکٹم دی او دلته وجاینا دي. دلته د دې بلجنګ د ریکټم شوی دای بلاک کلی دی اوس یعنی دا وجاینا بلاک کلی ده. نو دې دواړو مینځ کې دا کوم د لکه نارمل حالت کې کوم ټیشو نو هغه ته بیا څه وایي ریکټو وجاینل سیپټم ورته وایي. اینڈ دس سټرکچر کین بیکم تھن. نو دا کمزور شي اینڈ ویک اوور ټایم. د ټایم سره سره ریزلټنګ ان ریکټوسیل. نو دا هغې د وجه بیا ریکټوسیل وشي ریکټم چې دی دا وجاینا ته راشي. د دې مینیفیسټیشن ساین سیمپټمس دي د سیسټوسیل یورینری ارجنسی. لکه یورین ارجنسی مطلب دا چې دې ته دا محسوسیږي چې مال یورین راغلی دی خو هغه یي نه اسې ارجنسی اسې خواهش د یورین فریکوینسی او بار بار دغه سین راځي ان انکونټیننس او دا د کنټرول نه بهر سي معمولی لیکیج دي کیږي خو هغه ارجنس هغه ضرورت یې نه پوره کیږي. فټیګ اینڈ پیلویک پریشر او داسې تړیوالی په پیلوس کې داسې پریشر ځکه چې وجاینا چې کوم دلته بلاک شوي. یورینری ریټینشن لیڈس ٹو انفیکشن. اس کے دا یورین ددی لکه لگ لگ لیکیج خود کی خو موسٹ آف دا یورین سی کمی اغا دا غیر ریټینشن شوی اغا ان سائیڈ دی نو دا غیر د وجه بیا انفیکشن کی دلای زکه دا یورین کار دا جدا دا کم یوریترا دا کم دا یورین دا کم ټوټل ٹریک دی دا چې کوم دی د مایکرو ارګنزم نه بچ ساتي ځکه دی اسیډک پی ایچ نو دا مایکرو ارګنزم ختموي. اوس چې یورین سټاپ شي نو انفیکشن کیدلی شي. بیا ریکټوسیل کې نو کنسټیپیشن ځکه هلته د ریکټم سایز چې کوم دی هغه ګډوډ شوی. ریکټل پریشر هیوینس یې پکې او هیمورایډس پکې هم کیدلی شي. بیا ډایګنوسټیک اوس د دې لپاره ټیسټ وغیرہ موږ څه کوو پیلوک ایگزامینیشن. د پیلوس ایگزامینیشن چې وشي وجاینا وکتلی شي د هغې نه بیا پته ولګي. پر وجاینل ایگزامینیشن سیسټوسکوپی. سیسټوسکوپی باندې چې کومي په هغې باندې بلیډر ګوري چې بلیډر د دې سایز خو ګډوډ شوی نه دی. سیګمایډوسکوپی سیګمایډ کولان دا کوم ریکټم په دې باندې ګوري. میډیکل منیجمنټ از ناٹ اسینشیل پار سیسټوسیل اینڈ ریکټوسیل. میډیکل لدې سره منیجمنټ نشته دی ځکه د سرجری په تھرو باندې دا به چې کوم دی نو دا به ټیک کیږي. سرجیکل منیجمنټ اوس دې سره سیسټوسیل اینڈ ریکټوسیل آر کریکٹڈ تھرو انٹیرو پوسٹیریئر کالفوریپی. نو انٹیرو پوسٹیریئر کالفوریپی کې داسې وشي دا کوم مسلس دا کوم ایریا کمزوري شوي نو دې دوباره دې کې کټ ورکي او دوباره دې له سټیچز ورکي نو وی ګنډي نو دې ته کالفوریپی وایي. انٹیرو پوسٹیریئر کالفوریپی ا سرجیکل ریپیر انوالوینګ ریپیر آف ڈیفیکٹ ان د ویجاینل وال. اوس په دې ویجاینل وال کې موږ ویل کنه چې کوم ڈیفیکٹ راغلی نو هغه به دې باندې دوباره بیا هغه سټیچز هغې له ورکي او بیرته نارمل حالت ته بي بوځي. نرسنگ انٹروینشن وہ ذریعے پار سری نرس پہ کسی کار دے. ا لیکوڈ ڈائٹ فار 48 ہاور بیفور سرجری ویل ہیلپ کیپ دا باول ایمٹی. نو لیکوڈ ڈائٹ بور کے ذکر کبھی دوران کی جکم سخ خوراک دے وہ کہ نو بیا کنسٹیپیشن دے نو پرابلم جڑے گی نو جو بیا دا باول جکم دے دا ایمٹی پاتی شی نو دا پرابلم بیا کریکٹ شی.
A cleansing vaginal duchess is given the evening before and the morning of surgery. Bia vaginal duchess mungalu chi vagina yo qism ladi ta solution ya water bar urushtali chi di so hi safai ushi no pe evening time ki like before surgery and the morning of surgery no bia the surgery pe morning of the vaginal duchess ki je di safai ushi. Post operative care include checking vital sign the operation na baad bia di kam like da sab che vital sign be check ke the operation na baad and observe for hemorrhage or the bleeding se bleeding hoti ne ki ya gab observe ke a Foley catheter is usually inserted into the bladder to keep it empty and to prevent pressure up on sutures aw the urine da para ba che kam no ga the bladder da bas Foley catheter bo da pas ke چې په دې چکم سوچرینګ شوی نو چې هغه باندې پریشر دوباره نه راولي اډمنستر سټول سټاپ ساپنر آر افن پرسکرایبډ نو چې کوم سټول ساپنر دی چې هغه سره لکه لیگزټیوز دی نو هغه به ته پرسکرایب کوي چې سټول چې کوم دی نو هغه سختیږي نه انکرج ارلی ایمبولیشن او ارلی ایمبولیشن چې د لکه څومره زر کېدلې شي هغه حرکت وکړي وګرځي اډوایز د پیشنټ اگینسټ سټینډینګ فار لانګ پیریډ آر لفټینګ هیوی ابجیکټ او پیشنټ ته بدانې صحت وکړي چې د زیات ټایم لپاره ودرېږم او ډېر هیوی لفټینګ مه کوه لکه ډېر وزن مه چوتوه کایټس مست بی اوایډډ انټل هیلینګ اکر یوزولی افټر اباؤټ 6 ویک او کایټس سیکشوال انټر کورس به د هغې پورې نه کوي څو پورې دا پرابلم ختم شوی نه هیلینګ نه شوی روغ شوی نه دا څومره 6 ویکس په دې باندې لګي اباؤټ 6 ویکس بیا زموږ سره ویجاینل فیسچولا ده ویجاینل فیسچولا بیسیکلی دي ته وایي چې کله د ویجاینا او د یا د ریکټم په مینځ کې یو سوری جوړ شي او یا د ویجاینا او د بلیډر په مینځ کې نو که اوس د بلیډر او د ویجاینا په مینځ کې نو یورین به ویجاینا ته پاس کیږي او کو فار ایگزامپل د ریکټم او د ویجاینا په مینځ کې نو بیا به سټول پاس کیږي فیسچولا از ډیفاین ایز این اب نارمل اوپننګ بټوین ټو ارګنس پیسچولا په باډی کې په هر ځای کې چې کله چې دو ارګن په مینځ کې یو لار جوړ شي یو سوری جوړ شي دوانه یو بل سره بيته جوړ شي دیتا پیسچولا وایي هغه په ار ایریا کې د باډی ویجاینل فیسچولا ار د ارګن انوال فار ایگزامپل نو په دې کې ټایپ سی نمبر 1 په کې سره ایوریترو ویجاینل فیسچولا د یوریترا او د ویجاینا په مینځ کې پکچر نه وتاو څه کلیئر شي از ان اوپننګ بټوین د یوریترا اند د ویجاینا د ویجاینا د یوریترا په مینځ کې یو لار جوړ شي بیا ویزیکو ویجاینل فیسچولا سیکنډلی دا is an opening between the bladder and the vagina and the bladder of the vagina means ki lar jode shi a vesico uterine fistula is an opening between the urinary bladder and the uterus no da urinary bladder of the uterus means ki da fistula jode shi a recto vaginal fistula is an opening between the rectum and the vagina no recto vaginal ba da rectum of the vagina means ki be picture ki bia da first number je kam de no da vesico uterine fistula da د یوټرس او د بلیډر په مینځ کې چې موږ د فیسچولا یو لار جوړ شوې نو دینه بیا یورین به یوټرس ته پاس کیږي کنه سیکنډ بیا نه پدې کې ویزیکو ویجاینل فیسچولا دا چې کوم د بلیډر او د ویجاینا په مینځ کې جوړ شي فیسچولا بیا ثرد نمبر یوریترو ویجاینل دا نو دا یوریترا دا او د دینه ویجاینا ته کنیکشن جوړ شي نو دته بیا یوریترو ویجاینل فیسچولا وایي بیا فور نمبر په کې ریکټو ویجاینل فیسچولا د ریکټم او د ویجاینا په مینځ کې فیسچولا وښین د دین بیا سټول پاس کیږي نو هغه سټول بیا په ویجاینا کې انفیکشن شي کاز کول او دی بیا فردر نور کمپلیکیشنز دي کاز د فیسچولا سړي السریشن پروسس السریټینګ پروسس السر زوشي زخم موشي ناغي د وجې کېدل شي ریډییشن د وجې کېدل شي ویکنینګ اپ ټیشو بای پرګننسیز یا ملټیپل پرگننسی شوی دا غیدو وجه ټیشو کمزوري شوی نو هغه بیا فیسچولا جوړ شي سرجیکل انټروینشن یا د سرجری د وجه څه پرابلم راغلی مینیفیسټیشن او ستدي د ساين سیمټمز دي اډر اپ یورین ار فیسز وز د پویجاینا کې بیا د یورین یا د فیسز دا غي اډر بې دا غي بوئی بې ا بلډر انفیکشن بلډر ته بار بار انفیکشن بکی ځکه چې هغه کنیکشن راشي کانستنت ټریکلینګ اف یورین انټو د ویجاینا نو کانستنټلی با د یورین ویجاینا ترাজি د ویجاینا یوریترا هو تاسو په پد چې کوم د ویجاینا چې کوم دین دا چې کوم ریپروډکټیو ارګن دی هو انټرنل ارګن دی د بهر سایډ چې کوم د ویجاینا یو دی که خو سره بیا یوریترا هم شامل دی د شان لیبیا میجور امینور اند ټوټل ته بیا بهر سایډ ته دی ول وا وینو د ویجاینا هو ان سایډ نو ځکه په دې کې به کنفیوز کیږي نه الاو فیسز اند پلیټس انټو د ویجاینا نو اسکا ریکټو ویجاینلی نو فیسز او پلیټس چې کوم هوای نو هغه بیا ویجاینا ته شاملېږي ډایګنوستیکوس اف ټیسټ دی لپاره سړي
میتایلین بلو انسټالیشن ان د بلر، نو بلر ته میتایلین بلو سولوشن پاس کی نو هغه بلو کلری، نو کاغه وجای نه بیا راشي په پکچر کې تاسو ته ښکاری، نو کاغه سولوشن بیا وجای نه تراشي، نو بیا د پته ولګی دلته پیس چولاشته دي. پایلوګرام دی فرستلی، نو پایلوګرام کې داسې چې د دینه یو ایکس رې والی د دې بلډر د دې ایریا نه، نو په هغه کې پته د پیس چولا ولګي، پیلویک ایگزامینیشن وشي نو د هغې نه هم پته لګي. بیا میډیکل منیجمنټ آف ویجینل فیسچولا سرس سمالر فیسچولا مے بی مینیج کنزرویٹیولی، نو سمالر فیسچولا نو کنزرویٹیولی تھرو میڈیسن هم ټیک کیږي. د ویزیکو ویجینل فیسچولا مے بی مینیج ویت اپلیکیشن آف پیبرین گلو سیلنٹ ویچ از اپلائڈ آن د فیسچولا، نو چې کوم دا ویزیکو ویجینل د بلډر د ویجینل مین کوم فیسچولا جوړ شوی دا بیا په پیبرین گلو سیلنٹ باندې هم ټیک کوي. پیبرین گلو سیلنٹ دای چې په دې کې پیبرینوجین او ترمبین دا پروټین دي کوم چې نارمل زمونږ په بلډ کې کلاټینګ فیکٹر کار کوي، نو دې دا ګلو په دې باندې ولګي دا غي سره بند کی. لارجر فیسچولا مې ریکوایر سرجیکل انټروینشن، اوس کو لارجر فیسچولا نو هغه بیا سرجیکل انټروینشن غواړي اکمپنیډ بای یورینری آر باول ډایورژن، ځکه هغه کې د یورینری یا د باول ډایورژن شوی دا غي سایډ چینج شوی، نو هغه بیا د سرجری په ترو باندې سټیچز ورکړي. A diet high in protein to promote healing. او دس ڈائٹ بیا ورګه چاګه کې پروتین ایز اګه هیلینګ چې کوم دا پروتین کار دی. ڈائٹری فائبر از بینیفیشل ٹو پریوینٹ کنسٹیپیشن اینڈ سٹینینگ. او بیا کې بیا ڈائٹری فائبرز به ورګه فائبرز چې دا کوم دی کنسٹیپیشن ونی جو کنسٹیپیشن په نتیجه کې بیا دا سٹینینګ کوي کنه زور شان بکین دا غو پریوینٹ کیږي. اینٹی بایوٹک آر انکلوډډ ان دا پلان اف ٹریٹمنٹ. اینٹی بایوٹک کې هم ورګه چې دا کې ریکرنٹ انفیکشن کیږي ځکه یورینری سٹریسز یا د یورین داسې پاس کیږي یا دا سټول چې دی دا ویجاینا ته راځي، نو بیا هلته نارمل فلورا چې کومي په سټول کې هغه بیا په ویجاینا کې چې کوم دی نو انفیکشن کاز کوي، نو د هغې په وجه باندې صدا ورکوي. سرجیکل منیجمنټ د دې سره ریپیر آف ویجاینل فیسچولا د هغې ریپیر وکړي، هغه سټیچز ورکړي، نو هغه بیرته بند کړي. نرسنګ انټروینشن اوس د دې سری پرووایډ هایجین کیئر فار لیکیج آف یورین آر سټول ان ټو د ویجاینا از ډسٹربنګ فار د پیشنټ، نو داسې دی چې کله دا پیس چولا شوي کې د ریکټم نه شوي نو سټول به راځي وی جاینه ته، که د بلډر نه شوي نو یورین به راځي، نو د هغې بار بار هایجین هغې صفائی کول سیټز بات کول داسې په ګرم اوبو کې چې کوم دی نو هغه کینول کوم چې د هیمورایډ دپاره کیږي. ڈی آرڈرنګ ډوچز او داسې ډوچز داسې سلوشن وی جاینه ته ورشتل چې هغې سره هلته دا آرډر ختم شي، دا بی ختم شي. فرینیل فیډز او پیډز ته چینج کول اینڈ پروٹیکٹیو انڈر گارمنٹس آر نیسسری چې پروٹیکٹیو چې انفیکشن داغې نه خوریږي. اب د فیسچولا از ریفیر سرجیکلی کې دا سرجیکلی ریفیر شي افولس کې تیٹر از انزرٹڈ پوسٹ اپریٹیولی ٹو پریوینٹ سٹرین آن د سوچرز، نو بیا دینه بعد دا یورینری کې تیٹر پاس کوي ځکه چې بیا وروسته کل دا یورین پاس کوي دا بیا دا کم ځای کې دا ریپیر شوی دا به خرابوي، نو بیا د ځکه کې تیٹر پاس کوي. پرووایډ ہائی پروٹین اینڈ ہائی فائبر ڈائٹ، پروٹین بہت سر پار زیات ورکه چې ہیلنگ ضرور شي او فائبر ڈائٹ چې کم سٹولی چې دا سخ نشي کنسٹیپیشن ہوتا ونی شي. انسٹرکٹ ٹو اوائڈ ہیوی لفٹنگ اینڈ سٹریننگ، نو هغه ته دا انسٹرکشن ورکه چې ډیر وزن به نه چوته او سٹریننگ زور شان به ډیر نه کوي، دا هغه د وجه بیا دا پرابلم دوباره اکر کېدلی شي.